مننه له ټول نه د بشیر ګواښ څو بیتونه دي او انجینر صاحب طارق ته به ډالۍ وي وایي زندگی می مصیبت راته پرېږده زندگی می مصیبت راته پرېږده یوه لاره خو محبت راته پرېږده زندگی می مصیبت راته پرېږده یوه لار خو محبت راته پرېږده چې کوز وګوري باڼه یې د مچو شي چې کوز وګوري باڼه یې د مچو شي خدایه نن یې ملامت راته پرېږده او زهر نشته لمر پرېوځي رخصت اخلم زهر نشته لمر پرېوځي رخصت اخلم تمنا مې ضرورت راته پرېږده. بیا هم د خپرونې په دې برخه کې انور علي اسیر صاحب ته بلنه ورکوو چې راسي خپله شاعري راسره شریکه کړي. وایي چې صبر زمانه مسلسل نه کېده صبر زمانه مسلسل نه کېده ستا د بڼو سره څه چل نه کېده توره تیاره وه رانه لار ورکه وه توره تیاره وه رانه لار ورکه وه شګې وې دښتې وې مزل نه کېده مننه توره تیاره وه رانه لار ورکه وه شګې وې دښتې وې مزل نه کېده. او استاد محترم شعر دی چې کلي اغوستې وې د ښار جامې کلي اغوستې وې د ښار جامې او اشرې نه کېدې غوبل نه کېده. او شعر دی چې ستا رالیږلی تصویر دا رنګ ستا رالیږلی تصویر دا رنګ و ستا شناخت دې مکمل نه کېده ستا رالیږلی تصویر دا رنګ و ستا شناخت دې مکمل نه کېده. د غزل څو بیتونه دي چې تیاره کې خوښ و د سهار په معنا نه پوهېدل تیاره کې خوښ و د سهار په معنا نه پوهېدل بېکاره خلکو د کار په معنا نه پوهېدل مننه تیاره کې خوښ و د سهار په معنا نه پوهېدل بېکاره خلکو د کار په معنا نه پوهېدل لکه چنار دنګې ځوانۍ د دار رسۍ وخوړې لکه چنار دنګې ځوانۍ د دار رسۍ وخوړې ورته کتل به یې د دار په معنا نه پوهېدل. او د مینې ژبه د مینې ژبه لکه شعر سل معناګانې لري په زړه نري به د انکار په معنا نه پوهېدل مننه خیر د مینې ژبه لکه شعر سل معناګانې لري په زړه نري به د انکار په معنا نه پوهېدل. او شعر دی چې تمامه ورځې به یې ستړې کړې تسبیح ګوتو کې تمامه ورځې به یې ستړې کړې تسبیح ګوتو کې ډېر زاهدان د استغفار په معنا نه پوهېدل مننه خیر تمامه ورځې به یې ستړې کړې تسبیح ګوتو کې ډېر زاهدان د استغفار په معنا نه پوهېدل. لا د رڼو تورو کیسې کېدلې برکلي کې لا د رڼو تورو کیسې کېدلې برکلي کې څوک د ګودر او د چنار په معنا نه پوهېدل. او آخري مقطع ده چې اسیره ګرم نه و هر څه ورته عجیب برېښېدل اسیره ګرم نه و هر څه ورته عجیب برېښېدل د کلي خلکو د ښار په معنا نه پوهېدل. ډېره زیاته مننه